سلامونه د سوشل افغانستان یوټیوب چینل درنو لیدونکو په دې هله چې ټول ورا ترک روغیاس د صحت جامه به پر تن ولري. تاسو پوهیږئ سوشل افغانستان یوټیوب چینل کوشش کوي د هیواد بیلابیلو سیمو کلاګانې او د سیمو مشهور ځایان په سوشل افغانستان پرده تاسو ته وښایي. نو دا ځل هم یو کلیوالي ویډیو تاسو ته چمتو کوو. په دې هیله چې دغه ویډیو وګورئ، خوند ترې واخلئ. د نورو خوندورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل په یاد کې وساتئ. Thank you.
لیدونکو په دې هله چې ویډیو مو خوښ شوی وي د نورو خوندورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې، ښه وختونه، د سوکاله افغانستان پر هیله.